د مخ په دشتو مې د اوښکو باران اوس هم راځي. خدای بنده راته مسجات نه رالې. زه د ځان په هکله هغسې ګنګس یم، هر څه ډېر دي خو زما پکې زړه وران دی، چې څه کېږي نو د خیر لپاره کېږي، د تقدیر په فیصلو زما ایمان دی. ورجېدم بیخ دې ستا د یاد د بېلتانه وځي، سم مې لکه غبرګې جنازې چې د کاله وځي. اوس هم ستا راتلو ته د مودو په انتظار یم، اوس هم چې ورکړه پوکړي زما نه ایسته زړه وځي. او راشه که نه ستا د یاد په غېږه کې مې ساه وځي، راشه که نه غوټې غوټې وینه مې په خوله وځي. کله به د سیالې زمانې سره پرواز وکړي، کله به د دغه جهالته پښتانه وځي. تا باندې باور کول بې ننګه یاره داسې دي، سم لکه غرګی چې تیز د لاسه د ړانده وځي. او یره بابد هم ستا بنده دی څنګه غلی شي، ولې دا نیستي زما د خوار د کوره نه وځي. او دا شعرونه زما په خپله ډېر خوښ دي، 2 شعرونه دي چې پرېښودي مې بلا خلک په تکه سپینه لارو، زما د چاپېرچل ټول کردارونه ریاکارو. او چې چاله مې په زړه کې ځای ورکړی و عابده، هغه خلک زما د غورځېدو په انتظارو. چې چاله مې په زړه کې ځای ورکړی و عابده، هغه خلک زما د غورځېدو په انتظارو. یو زوړ غزل دی، دا ملګري بیا بیا دغه کې غوښتنه کوي چې هغه یو شعر پکې نه ویم، خاصې چې دا زما زړه د شیشې په شان نازک زړه، خو د یار مې د کمرې په شان کلک زړه. او تا مودام له درمسال کې خټې کړي، تا مودام چرته بیللی پالک زړه. ما د ښکلو پخوا مه بوزه یارانو، زه اکثر سړي ته پرېږدم په سړک زړه. له دې ښاره الفتونو کډه کړې، خو محکم مې دی د مینې په مسلک زړه. امکان شته چې تاریخونه را ژوندي شي، که پیدا شو ما و تا کې د خټک زړه. سړی نه شو نه قرار شو نه قلار شو، د ویشتو د عبید جانه په ټوپک زړه. صحیح شو وی کلیوال یم د غره یم، خو دوه مخې سړی نه یم. زما بخت چې راویښېږي زه به خاورو کې اوده یم، د غنمو په مثال یم، زه چاودلی خاص په زړه یم. ته خبرې د مودو نه په عذاب د بېلتانه یم، مونږ به دواړه خاورې کېږو نه به ته یې نه به زه یم. مونږ به دواړه خاورې کېږو نه به ته یې نه به زه یم. زه د سترګو په جهاد کې شهید شوی په باڼه یم. زړه مې سپین دی عبید جانه، خو د مرګه لږ سپین، یا خدایه دا به دې ګټ کې مړه یاره. زړه مې سپین دی عبید جانه، خو د رنګه لږ سپیره یم. زړه تر خولې پورې راډک شي، بعضې غم دې ورک شي، چې په یار پسې مړ نه شي سړی څومره په زړه کلک شي. د سپکو په صحبت شي د داستار سړی هم سپک شي، بعضې حسن ته کتو کې سړی هسې تندلک شي. چې هوس ما بین له راشي مات د مینې چرچلک شي، بې باوره محبت هم عبید جانه بې نمک شي. زړه تر خولې پورې راډک شي، بعضې غم دې ورک شي. پیوند ناخلي په تار زړه د عاشق سړي بیمار زړه، هر یو ښکلي ته صاحبه رانه پاتې شي په لار زړه. د شین کاڼي نه به جوړ وي که چا وکتو د یار زړه، د شین کاڼي نه به جوړ وي که چا وکتو د یار زړه. په کاپرو مینېږي دا بد دا ګناهګار زړه. راځې که نه د غبرګو ګوتو شمار درنه خراب کړم، راځې که نه د غبرګو ګوتو شمار درنه خراب کړم. ته چرته یې لالیه انتظار درنه خراب کړم، چې وخت و که حالات او که بله څه بلا وه. چې وخت و که حالات او که بله څه بلا وه، نظر درنه خراب کړم، که ازار درنه خراب کړم. ګونه مې د حالاتو سرو غرمو ته سپېره شوې، صاحبه مزدور کار یم جو کار درنه خراب کړم. ګونه مې د حالاتو سرو غرمو ته سپېره شوې، صاحبه مزدور کار یم جو کار درنه خراب کړم. ته چرته پوهېدې یا زما زړه خانه خرابه، د مینې هر یو ښکلي ته اظهار درنه خراب کړم. او عبید منم خو تا د ژوندانه د چارو وویست، احساس دې بیکې په انتشار درنه خراب کړم. او څه دا شعرونه چې په علم او هنر کې چې ناکام پاتې کیږي، په دې سیال نړۍ کې هغه قام پاتې کیږي. دا دور د پیسې دی په مطلب باندې نظر وي، نو ځکه محبت له خپل مرام پاتې کیږي. او چې نو اوس هم چې د ښکلو په محفل باندې راځمه، زړګی پکې زمانه سریام پاتې کیږي.
زما د غریبۍ نه چې خبر شي نو بدل شي بلا یاران زمانه ګام په ګام پاتې کیږي او چې چاله یې د سر په تاوان غږ راپورته کړی عبید په هغه خلکو کې ګمنام پاتې کیږي ټوله ګناه به یې په خپل سر مکمل واخلمه والله که زه د خپل قاتل نه هم بدل واخلمه او زما توبه د ښکلي ستا د تیر ستم په وړاندې زما دې بیخوځي چې ستا د لاسه ګل واخلمه او ما ته یو ښکلي بیا اظهار د مینې کړی دی خو دا زړه مې غواړي چې یو لس ځای ترې لیکل واخلمه بیمارو جدو لږې روپیو په غرمو مزدوري ځان له پرې اوړه واخلم که تا له پرې کجل واخلمه او ما له سجده د مینې ستا په در کې خوند راکوي عبید ملنګ چې څو ګامونه ستا په پل واخلم دا وسوسې مې مدام زړه له راتلې چې ته زما په ژوند کې څه له راتلې و چې به په تا څه تبصره کېدله یو دم به اوښکې مې باڼه له راتلې و چې دوه میندې یو کولی نه شو نو محبته بېلتانه له راتلې مرګه نو زه خو ژوند وجلی یم مرګه نو ولې ما سپېره له راتلې و ملنګه زه یوازې ګرمه نه یم ملنګه ته چې زموږ وره له راتلې یا دا شعرونه چې څنګه چې د ژمي مازدیګره وړي یاران له ژبې دومره زره وړي څنګه چې د ژمي مازدیګره وړي یاران له ژبې دومره زره وړي پردي غمونه زما در له راوړي زما احساس چېرته په شره وړي چېرته انسان سره ونه لګېده خو زړه مې ځي چېرته په خره وړي او په ننګرهار کې مین شوی یم په ننګرهار کې مین شوی یم اوښکې مې ځي یار په خیبره وړي عبید به ستا په کوڅه مړ تېروي کټ به یې ستا د کور په وره وړي او دغه شعرونه هم چې دا خو هم ډېر وایرل شو خو بل دغه حسنین ویلو چې هغه د مینې نه منکر دی راشي مطلب مې دا دی چې دلبر دی راشي سا مې وځي چې په ارامه وځي د کبرجن لالي خبر دی راشي زه د ژوندون د چارو وتی یم ما لکه مرګ راځي نو زر دی راشي زه د ژوندون د چارو وتی یم ما لکه مرګ راځي نو زر دی راشي ګل ګل ځواني مې انتظار وخوړه زما ورک شوی مسافر دی راشي او عبید ملنګ به مړ وي ستا له غمه باور مې نشي که باور دی راشي هغه د مینې نه منکر دی راشي او مطلب مې دا دی چې دلبر دی راشي وایي لکه تیاره چې په سهار بدلیږي بعضې خلک دومره زر بدلیږي او دنیا بدله شوه پروا نه لري خفه په دې یم چې دلبر بدلیږي په هغه ښکلو سترګو مه تېروځه چې په هر زم کې نظر بدلیږي ایمانداري وي د 2 روپو په خېټه موړ هر زورور بدلیږي عبید ملنګه روایات بدل شو خو بس نه زه او نه مې در بدلیږي طلبي و هر تعلق را پورې اور شو ځکه زړه مې د تمام جهانه تور شو مطلبي و هر تعلق را پورې اور شو ځکه زړه مې له تمام جهانه تور شو د بېحسو له هجومه تښتېدمه های قسمته په بېحسو کې مې کور شو زما ټوله سرمایه ستاسو شورونو بس دا یو عبید ملنګ د خپلې مور شو زما ټوله سرمایه ستاسو شورونو بس دا یو عبید ملنګ د خپلې مور شو مخ په دشتو مې د اوښکو باران اوس هم راځي ماله دا ستا د تلو نه پس ستا ارمان اوس هم راځي د موجودګۍ باد یې په ما له کنعان اوس هم راځي لکه یعقوب په ما خوشبو د جانان اوس هم راځي او د خپلې بدې ورځې څه وضاحت وکړم خو د څو شتمنو لاس زما تر ګریوان اوس هم راځي د خپلې بدې ورځې څه وضاحت وکړم خو د څو شتمنو لاس زما تر ګریوان اوس هم راځي په خیرو نه کېږي قربان شم پرمختیا یې حل دی او د اسرائیل نه فلسطین ته بمان اوس هم راځي او ورک شو ګډوال شو قومي شعور بیداره نه شو ورک شو کډوال شو خو قومي شعور بیداره نه شو په پښتنو د انسانانو ګمان اوس هم راځي او دا شعرونه تاسو دواړو ته ډالۍ چې دا خو د زړه مني چې تا پسې د دیر نه راځي که نابد له کابل حیران اوس هم راځي دا خو د زړه مني چې تا پسې د دیر نه راځي که نابد له کابل نه یاران اوس هم راځي او یو څو شعرونه چې د خپل دلبر سره په کار وي په هنر ملاقات ژوند دومره دی لکه په لاره مختصر ملاقات د خپل دلبر سره په کار وي په هنر ملاقات ژوند دومره دی لکه په لاره مختصر ملاقات او ژوند مې ګړی ګړی په نوې تماشا ډوي او راسره وشو د یو نوي همسفر ملاقات او مسافرۍ راله د هر ارمان مرۍ تروړه دی مخکې به کله کله وشو په اختر ملاقات وخت د حالاتو په یو داسې پړاو ودرولم ابده چرته کېږي اوس په مازدیګر ملاقات او یا نور شعرونه هم دي ډېر شی دي بهرحال ورسره نه هېر کېږي چې
ژوند بلا ګران شي د پیغور دننه او پښتنې خوند کوي په کور دننه او دا خاموشي چې مې په مخ خوره ده دا خاموشي مې کوي شور دننه او دا شعرونه رانور کېږي ځکه چې مخکیني دی ډېر او یا نور څه ووایم که بس دی